هر څوک لالونه پیغله پښتنه واوره غوږ کې د قیصه واوره خط چنغول ته څه لیکي خال پکې د زړه لیکي زه له خیره ښه یمه سم د مور او پلار دي وروڼه د خدای ښه ساته ښه مې تابعدار دي خویندې دي هوښیارې دي شکر دی په لارې دي هېڅ ارمانې مه کوه کلی زړې لارې دي غم زما بېغمه شه یمه دې په تمه شه هغسې مین اوسه یاره مطمئن اوسه غنې په دیوال ساتم ستا د عزت خیال ساتم سپین په سور نور دا تور ویښته کا د کلي کور غمونه مه کا زه در سره یم زړه ښه کا مسافري په نره وکه زه پښتنه یم په نامه دې ناسته یم او دغه یو نظم درته بل وایم بس بیا به باسین صاحب اورو چې مین یو به کومه نو یا به ترنم کوم مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په زړه کې په خندا دی او په ټوکو کې رښتیا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د انځورو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پی د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وریځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غونده کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای ګو خبرې که یې کولی نو سندرې دي خدای ګو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي پتلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانۍ سره ډوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم که او راځه که خوښه دې شوه کور یې رامعلوم که او راځه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب په پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو سلار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي ډېره مننه